بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو کتن کو زین تاریخ مشال اور تصو رہی ہے بیٹک ٹی وی. گرانو کتن کو دا وقت منگا گوہاٹی سیرا کے موجود لیو التولار لیو پا جامعہ معہدل فاروق کے چھ دا پا گوہاٹی سیرا کے دا زو یقیناً دا بہو ما چیز ڈیر خوش بخت گرم پا حقا خلق کی چیلا اللہ پاک ڈیر سور کڑی کا آغا پا دینی لحاظ سر وی کا پا دنیای لحاظ سر وی پا مالی لحاظ سر وی نو زو هم پاگی کی زان داگی یو حصہ گرنم یو غڑے گرنم زکا دانن چی زو پا کم زی کی ولاڑی ما دا زو ڈیر پا خوشحالی سر تاسو طولو منوال سر شرکول غرم چی دا کم ادارہ دا جامعہ معہدل فاروق دا زم خپلا زما ضرور مطلب زما رو چی کم دے مولانا نیکزادہ حقانی سے آغا دا دی ادارے چی کم دے محتمیم دے دا جامعہ معہدل فاروق دا تیر کل یو کال یو نیم کال مخ کی دی بنیاد کے خود شوے دے خو نن یقینا ان شاء الله چې تاسو به دا پروګرام وګورئ دا یی چې کوم طالب علمان دی هغه چې کوم پرفارمنس وکړ هغه کوم سپیچ وکړ په اردو لیکي په پښتو کې په انګریزي کې په عربی کې نو هغه به تاسو وګورئ هغه سنان مطلب ځاګین یقینا چې خوند واخلي خو زبر ده دا هم د جامع معہدالفاروق باره کې چې دا یو داسې دینی اداره ده چې ان شاء الله په روان مستقبل کې به دا نه صرف په قومي سطح باندې بلکې په بین الاقوامي سطح باندې دا د یو ډیر کمپیٹیٹر پر شکل بانے دینی اور دنیاوی اداروں سرا موجود ویتا سو بھی نہیں ان شاء اللہ جامعہ معہدالفاروق کی چکم دے چسم رہن اسٹوڈنٹان دی طالب علمان دی طالبان چی ورتا کم ہوئی گی ہو اسٹوڈنٹان بہت زب ادی وجہ ہوا ماں چاہیے کہ دینی تعلیم سرا سرا خود دنیاوی تعلیم ہم ورگ کی گی چپائی کہ چسم رہم غریبانان مشومان دی یتیمانان دی زمون د لوکل دی یا د باہر نہ کم طالب علمان نازی تا د جامع خوراک فیضات پورا سہولت چکم دے اگر فری آف کاسٹ ورک لکھی گی مطلب خیراتی زمنگا استاسو دے یار دوست کو مدد بانے اگر ڈونیشنز کی گی وہ گئی دغا سہولیات اگر دی اسٹوڈنٹانوں تو ورکی نو زو منگ سرا دی ادارے چکم محتمم دے مولانا نیکزادہ صاحب اگر ہم موجود دے زما روڑ دے اگر سر و بدی اگلا خبر کو نور چسم رہ مشران نغلی دی اگر سر و بدی اگلا خبر کو طالب علمان دی اگر چا پرفارمنس رکرو چا سپیچز رکرو تقریروں نے نور سمرہ ہوں دی تاسو با آغی او گوری دا آغی پرفارمنس پا اوی نی پا آغی بیس مانی با تاسو خلا فیصلہ ہو کی چی آو واکی دا یو خی دارا دا اور روان مستقبل کی با انشاءاللہ دین ہم بہترین پرفارمنس ہو رکی جی گرانو گتن کو سنگ چے تا استما روان دی ہوئی چے دا وخمنگا پ جامعہ معہدالفاروق کی ولاڑیو تقریب چے کم دے تقریبا اختتام تا اور سید خود دی ادارے محترم سنگ چے تا استما وے زما روڑ دے نگزادا مولانا صاحب دے اگے سرا یوسو خبر کو اگے نہ غواڑو چے دی ادارے بارے کی امون سرا یوسو مختصر شن خبرو کی مینوال سر شریک کی چے دی ادارے اراز و مقاصد سے دی اور روان مستقبل کے با دی سکول واڑی جی نگزام بسم اللہ الرحمن الرحیم ټول ناول ز طارق مشال سے خپل رور او د ستاسو سور پروګرامات چې کوم چینل دې ستاسو ډیر مشکور او ممنون یم چې تاسو زموږ د ټول پروګرام اٹینډ کوم ته مو وخرا کړ دا زموږ مدرسه جامعه معهد الفاروق یو تعلیمی دارم دا ور سره یو فلاحي دارم دا د دې قیام په 2018 کې وشو د درو سال په وړون ته کار سره الحمدلله منګ دلته کې صرفاس 200 مقیم طلبه کرامو ته فری فوڈز ورکو فری ایجوکیشن ورته ورکو فری کلاتس ورته ورکو او دای چې څومره ضرورتي دینی هغه فورا کو د سره سره زمونږ د سکول چې کوم سیستم دی دی لمونږه حتی الوسع د هغه سلور جبو کې تقریرونه او د شانت دی ته لیکای پړای هغه خو الحمدلله دا او مخ کې زمونږ اهداف دادی چې د درس نظامی تمام شعبې مونږه شروع کو ور سره یو یتیم خانه او یتیمانو ماشومانو د پاره فری تعلیم او فری فوډز دغه شانت چې څومره فری کلاتس وغیرہ زمونږ نه کیږي فری شټر دا مونږ ورکو ان شاء الله العزیز ور سره د بناتو د جنکو د پاره یو مدرسه ور سره د مفت سکول او دغه شانت نور اهداف زمونږ په مستقبل بعید کې چکم دی الله دې قریب کې د دې کلی د پاره او د دې علاقې د پاره د یو ډیسپنسری قیام هم دی
جی گران گتون کو دا هم سرا د ننی پروگرام چې کم نه تاسو غی سر خدای شیلډ ویني دا غی چې کم انعامات دا زمون د دری ننه مدرسې د جامع معہدالفارق د پورا الراونډر ورته پورا ټاپ کړه دا د پورا مدرسې نو محمد خان تا په خیر اغلی په بل کلام کې او مننه کو او دا ورته وایو چې د مدرسې باره کې او د دې دلته چې کم ماحول دا غی باره کې منوال سره خبر تاسو را شریک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے اپنے محترم بھائی کا شکریہ ادا کر رہا ہوں. اس کے بعد میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میں جامعہ معہدالفارق للدراسات الاسلامیہ گوہاٹی صوابی کے جامعہ حضرت مولانا نیکزادہ حقانی صاحب کے مدرسے کا درجہ ثانیہ کے طالب العلم ہوں. یہاں پر ہمیں الحمدللہ فری ایجوکیشن اور اسی طرح فری کھانا اور اسی طرح فری شوز اور فری کلاتھس مدرسے کی طرف سے اور مولانا صاحب کی طرف سے ملتے ہیں, اور میں اور اسی طرح میرے جیسے اس طرح بہت سے طلباء ہیں جو ان کو یہاں پر یہ سب کچھ دیا جاتا ہے. مسرا د دې ادارې یو بل خیسته طالب علم چې زما په نوم شریکم دی, زما په نوم محمد طارق طارق خان. ته ډېره مننه کوم له خپل قیمتي وخت راکړو, انعام ورسره دی, خپل شیلډ ورسره دی. تاسو هغه کتې شي غواړو چې موږ سره د دې ادارې په باره کې خپل څه تاسو را شریک کړي. ټول نو مخکې ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو راغلي او موږ ته قیمتي وخت راکړو. زما نوم محمد طارق دی او د جامعه معہدالفارق للدراسات الاسلامیہ گوہاٹی صوابی پر سلورم درجہ کی سبق پائم. الحمدللہ پدی جامعہ کی منگتا د جیدو او ماہرو استاذانو د طرفنا فری تعلیم, فری خوراک, فری لباس او فری شوز ملاوی گی الحمدللہ. جی گرانو گتن کو منگ سرا دا وقت بل زمون یو ډیر خوږ معشوم ولاړ دی محمد صادق چې نن هم هغه سره خپل پرائز دی انعامات هغه حاصل کړي دي او هغه ډیر ښه پرفارمنس وکړو. هغه موږ واورې دو تاسو به هم واورئ. نو غواړو چې زه غواړو چې هغه سره څو خبرې وکړو, خو زه د خپل طرفه تاسو اجازه اخلمه او تاسو صادق ته وړاندې کوم چې هغه تاسو خپل تاسو را شریک کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مائی نیم از محمد صادق. آئی ایم فرام کراچی اینڈ آئی ایم ریڈنگ آئی ایم اسٹڈیگ سبق ان مدرسہ معہدالفارق مدرسۃ الاسلامیہ فرام گوہاٹی صوابی. دے گیو اس فری فوڈ اینڈ اسٹف سرپرائز اینڈ ریوارڈس اینڈ دے ڈیڈنٹ گیٹ اے منی فرام اس اینڈ آئی ایم ویری ہیپینیس. سو تھینک یو ویری مچ فار دس مدرسہ. تھینک یو.